Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umed de chiruga o sehatman juan valare. Inan reze dars malumatum pe takhta likali di to se kase tulgai naham mazmun kimya mauzu uzvi marakibuna o ustad ihsas afwan. Awal bismillah alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. خواهگوز دکاون که مونگ پو نهم طولگی که عضوی کیمیا تدریس کیگی طول نوال عضوی کیمیا تدریس تاریپو کوشش وکی عضوی کیمیا داسی تاریپو نزه کهوم چه خلص وی خوی جامعی تاریپو نوی نو کتاب چه کلمون آماده که اول ولی که چی عضوی کیمیا عضوی کیمیا تا پو انگلیسی که ارگانیک کیمستری میلی کیگی عضوی کیمیا داس هم لیکلی شئ یا که په انګلیسي کې چېرته ورسره مخ شوی ارګینیک عضوي او کیمستري یې کیمیا معنا لري. عضوي کیمیا لاندې تعریف داسې ده. عضوي کیمیا له عضوي مرکبونو څخه بحث کوي. دا تعریف مایې راوړي. عضوي کیمیا سو دا تعریف ده. عضوی کیمیا له عضوی مرکبونو څخه بحث کوي. مرکبونو څخه بحث کوي. ډېر ساده تعریف ده. ډېر اسان تعریف ده. عضوی کیمیا له عضوی مرکبونو څخه بحث کوي. د همدې عضوی کیمیا یو بل ساده تعریف هم ته یایم. یاد کړئ عضوی کیمیا د کاربن له عضوي مرکبونو څخه بحث کوي. د کاربن له عضوي مرکبونو څخه بحث کوي. امید دی چې په دې هم پوهېدلې وای. یو تعریف عضوي کیمیا له عضوي مرکبونو نه بحث کوي. دویم عضوي کیمیا د کاربن له عضوي مرکبونو څخه بحث کوي. دا دوه تعریفه دي. تعریفات نور هم شته. ای تو سه نام سیم پیتولگی مطابق زبواریم چه هم دوم را بکی باید کوی وست ارچو ده نهم تولگی کیمیا که واکس اولین انوان عضوی مرکی بونه دو تو سه تای ما مشوره داغه دو پا نهم تولگی که پا دولسم تولگی که پا پانتون که عضوی کیمیا شتا نو په هر سویا عضوي کیمیا چې توسې وکړه هغې عضوي مرکبونو کلمه ډېر رسي موږ د سره داسې باید یو عامه پوهاوی وي. فرض مثال زه عضوي مرکبونه سره کم طور پېژنم. د نن ورځې درس چې په منظم ډول ولیدلی شي زه باور یم چې د عضوي مرکبونو پېژندلې پوره به بیخي کفایت وکړي. زه اول تعریف کوم بیا بېلګې ته یم بیا هغه میتودونه یا طریقې ته ښیم چې د کومو په مرسته موږ کولی شو عضوي مرکبونه وپېژنو. دا تخته د نصب کوم تعریفونه مو زه باور یم چې تاسې به یادش کړي. د عضوي مرکبونو تعریف عضوي مرکبونو عضوي مرکبونو ته ارگانیک کمپاوند هم یادی کیږي. ایتو سې فایده له په خاطر زه په انګلیسي هم ته لیکم ارگانیک کمپاوند. عضوي مرکبونه ارگانیک یا ارگینیک هم یادی کیږي. دا عضوي معنا او کمپاوند سوانه د مرکبونو معنا لري. عضوي مرکبونه هغه مرکبونه دي چې په خپل ترکیب کې یو د کاربن عنصر ولري. کاربن هایدروجن ولري. دوه اکسیجن ولري. اکسیجن اې دی نه بغیر نایتروجن هم لرلی شي. نایتروجن یا د بیلګې په توګه سلفر هم کیدلی شي. فاسفورس هم کیدلی شي.
یو خبره به نه یروه تر اوسه پورې چې څومره عضوي مرکبونه کشف شوي دي څومره عضوي مرکبونه د دې ټولو مرکبونو په ترکیب کې کاربن شته یعنی مو خبرې هدف داسې ده چې د نهم ټولګي کیمیا کوکسی په دې کیمیا کې د عضوي مرکبونو شمیر د غیر عضوي مرکبونو په نسبت زیات ښیلی ده خو که هر څومره زیات دي تر اوسه پورې په نړۍ کې داسې عضوي مرکب نه دی کشف شوی چې کاربن و نه لري یو کاسر سی هغه موته یایي چې سودیم کلوراید دا عضوي مرکب دا که نه ده چې کاربن و نه لري زه مستقیما ورته یم چې دا عضوي مرکب نه دی دلیل یې دا ده تر اوسه پورې داسې عضوي مرکب نه دی کشف شوی چې کاربن و نه لري یور بیا تعریفوم عضوي مرکبونه هغه مرکبونه دي چې کاربن، هایدروجن، اکسیجن، نایتروجن او لدی پرته نور عناصر لکه سلفار، فاسفورس او داسې نور عناصرونه په خپل ترکیب کې ولري دې ته عضوي مرکبونه ویلی کیږي. امید ده چې قناعت مو حاصل شوی وي. خو مهمه خبره مې مخکې مې یادواري کړه، بیا هم وایم چې د عضوي مرکبونو اساسي عناصر کاربن ده. تر اوسه پورې داسې عضوي مرکب نه دی کشف شوی چې کاربن ونه لري. خیر صحیح ژوندي ده وی باور یم چې په دې به پوه شوی وی. اوس هم زه تاسې په لیدلو په خاطر یو څو بیلګې لیکم، مثال په ډول یو کاس موږ نه پوښتنه کوي، تاسې متوجه شئ. زه داسې لیکم چې NaCl لیکم چې مګنیزیم سلفیت څو مرکبونه دي. تاسې داسې مګر داسې زه دا فرمولونه سره کم ته لیکم، تاسې وتم سیم کې دا یلی دي، امید دی چې زده کړی مو وي. یا فرض مثال زه ولیکم چې کالسیم برومایت دا مرکبونه دي. ډېر مرکبونه نه لیکم، بیا به موږ ته سخته شي چې دا چیښ اوس یو کس پوښتنه کوي چې دا درو مرکبونو کې تم ته عضوي مرکب وښیه. زه ورته یایم چې دا سودیم ده، دا کلورین ده، کاربن نه لري، دا عضوي ماده نه ده. مګنیزیم سلفیټ ده، مګنیزیم سلفار اکسیجن کاربن نه شته غیر عضوي. کلسیم ده، برومین ده، کاربن نه لري. موږ ورته یایو چې دا عضوي مرکبونو کې نه شي شاملېدای. دا هم عضوي مرکب نه ده، دا هم نه دی او دا هم نه دی. دا مثالونه مې دې په خاطر ولیکل که د یوه مرکب فرمول ته ولیکي او تونه دا پوښتنه وکړي چې ته ماته عضوي مرکب وښیه، نو تاسې به زده کوونکو اولین شرط به دا وي چې تاسې به کاربن کسی. ځینې دا کیسه به هم نه هیروئ، خو دې په خاطر دا خبره داسې لیکم، یادوري لیکم، یوه یادونه لیکم. ځینې داسې مرکبونه شته چې کاربن لري خو بیا یې عضوي نه دي. دا څو استثناءات موجود دي په کیمیا کې، زه داسې یادوري کوم. یادوري داسې کوو، داسې به زه یاداش کړم چې یادونه ځینې مرکبونه سرال دیچ کاربن لری خو بیا هم پوزوی مرکبونو که نو شاملی دا جمله په کتابچو کې سره یاداش کې یادونه. ځینې مرکبونه سره له دې چې کاربن لري خو بیا هم په عضوي مرکبونو کې نه شاملېږي. او مخکې مې داسې وویل کنه چې تر اوسه پورې داسې مرکب نشته، داسې عضوي مرکب شتون نه لري چې هغه کاربن ونه لري. خو ځینې داسې مرکبونه هم شته چې کاربن لري خو بیا هم عضوي مرکب نه دی. هغه کوم مرکبونه دي؟ کېدای شي څوک پوښتنه درنه وکړي، نو تاسې به مخکې نه آماده وای، چست وای، په موضوع به خو منظم پوه شوی وای. زه یې مثالونه ته لیکم.
هغه مثالونه داسې دي. یو کس بروشي پر د مثال هغه به پوښتنه وکړي چې دا کاربون دای اکساید دا عضوي ده که غیر عضوي ده؟ تاسو ورته وایئ چې دا غیر عضوي ده. کاربون مونو اکساید دا غیر عضوي ده. پر د مثال کلسیم کاربونیټ دا هم غیر عضوي ده. یا فرض مثال کاربون دای سلفایډ دا هم غیر داسې نور ډیر دي. کاربونیټونو کې مختلف ډوله مرکبات ایسوبېدلی شي چې هغه کاربونونه لري خو په عضوي مرکبونو کې نه دي. دا څو نکتې هم سره یاداش کړې باید تاسې اماده وی که څوک پوښتنه درنه کوي او منظم ډول باید هغې ته ځواب ورکړي. عضوي مرکبونه عضوي کیمیا هم وویله، تعریف هم وویلو، او که یو کس یې موږ ته فارمول لیکي فارمول فرض مثال K2SO څلور موږ نه که څوک پوښتنه وکړي چې دا عضوي ده که غیر عضوي. اولین شرط چې کاربون نه یې موجود مستقیما توسیلی شی چې په داسې کې کاربون شتون نه لري. کله چې کاربون شتون ونه لري په دې مرکب کې موږ یایو چې دا عضوي نشي کېدلی. ډېره ساده خبره ده. اوس تاسو که فکر کړی عضوي مرکبونه موږ څه رقم ته وپېژنو، دویم تاسې ټول کلیوالي ژوند ده. که فکر مو کړی وي د کور غوړي بعضې کورونو زنانه په یوه منګي کې د ډېر وخت پورې سوتي، بیا دې غوړیو ته چې لږ ډېر وخت په تیر شي دی د زړیا نومیر کوي چې دا غوړي زړیا شوي دي. خو حقیقت داسې دی چې دا غوړي د کیمیا د علم له نظره دا عضوي ماده ده، دا وروسته شوي دي، دا خراب شوي دي، دا د استفادې وړ نه دي، باید دوی نه خورو. خو زموږ داسې ټولنه کې هغه پخوانی رواج اوس هم موجود ده چې دا غوړي څه تاثیر نه لري، دا زړیا شوي غوړي دي، نو کوشش وکړئ دا مه خورئ. دې خبرې مثال نه مهدف دا و هغه شیون چې ژر ورستیږي دا عضوي مرکبونه دي. غوړي دي ورستیږي میاشت کې یا پنځلسو یا په کال کې خو ورستیږي. که فکر مو کړی وي څو کیلو غوښه که کور ته ایسئ موږ تاسې هغه پخوو مستقیما، که چېرته څلورو پنځو یا لسو ورځو پورې پوتې شي هغه ورستیږي، خرابیږي. غوښه هم ورستیږي. زه پوهیږم چې دا غوښه به څه ډول وي، دا به یوه عضوي ماده وي. یوه کسان زه باوري یم چې پیشه یې بوه هغه مواد چې ژر ورستیږي، ژر بدبویي فایده کوي، هغه به عضوي مرکبونه وي. مثالونه مې یاد وي چې لکه غوړي شول فرض مثال، غوښه شوه. دویمه خبره ده هغه مواد چې وروخلي سوځېدو وړتیا لري، تیل دي، پیترول دي، ډیزل دي، دې موادو ته که مشکڼی ویر کړو اورلګیت ولګوو هغه وروخلي. هغه شیان چې وروخلي موږ باید وپوهیږو چې دا هغه عضوي مرکبونه دي. زه باور یم چې په دې خبره به هم پوه شوی وای. بیلګې تیل، پیترول، ډیزل دغه شیان حسابېدلی شي. دریم د عضوي مرکبونه یو دا حیثیت لري چې تودوخه ژر جذبوي. که فکر مو کړی لږه برا روخلی یوه دیخ کې وچوئ تودوخه ویرکوئ. موږ تاسې که ماشومتوب دوره چاته یو دوی کرکڼه مو جوړوله، برام په یوه لوښه کې وله کړې دا ولې شوه، بیا به کله به چې تودوخه یې لوسه ویر کړې دینه به کرکڼه جوړېدله. که فکر مو کړی وي د برا ډېره زر ولې کېږي، هغه مواد چې ژر تودوخه جذبوي هغه عضوي مرکبونه. یا بل مثال په یوه لوښه کې اوبه اروخلی، غوړي اروخلی، دواړو ته تودوخه ویرکړئ، ای غوړی او ټاسو شرب زر ووری، ځکه چې هغه ژر تودوخه تیروي، هغه اوبه چې دي هغه ډېرې په کرور ګرمېږي. دریمه خبره ده چې که تاسې فکر کړی وي د ګرمۍ په موسم کې کله چې تاسې ویښته غوړ کوئ بدیا ووځئ قدم والو ته، مکتب ته سئ یا کوم بل چېرته سئ، که په داوریز نه لمر موجود وي کله چې څه سړی ډېر سخت په زوبېږي د لمر وړانګو نه د سړي سار ډېر ګرم شي تودوخه جذبوي. یا مو که چېرته په مخ نه کریم والی وي کله چې روان وی د ګرمۍ په موسم کې سړی تکلیف شي د میر نه، دلیل چه ده؟ موږ تاسې ووی چې عضوي مرکبونه چې کوم دي دغه تودوخه جذبوي. نو په ګرمۍ موسم کې باید موږ د لمر ضد کریمونه یا تیل استعمال کړو.
de lmăr zet crimună ștapă băzurul că fei du kigă. O că da, adi crimună nur ocum, da nurum de lmăr urangă jazbăvi au insan ta pata gărta că mușchela o de lmăr urangă na dăr sărai fazu bie. O med de ce pădei mun kinaat ta sil șoai bie. Tostă mi uzvi că mi-a tarifă mucru. Uzvi mă rachibună mă tarifă bie. De uzvi mă rachibună pe jandălă cu alaie mi-am tău khel. Da, dar srus ta raon da, mung bie aia ce. Uzvi mă rachibună, gheri uzvi mă rachibună părkună ce di. Ei tot se pădars că-i sumră părkună di, înșala aga buză pe mână zăm dăul sără iu iu te aia. Tot se ne mihile da aga duci de hară vreze dar ce da. Da khă pe mână zăm de kică, o hăr dăul sără kitapciu că ea dășkăvai. Au zdăkăvai, tekrarăn, tekrarăn, likăi. Coranei dânde pe mână zăm dăul, ei tot se pă hară vreze coranei dânde da avi. Da zici cum dar si tu ste aia. Pe mână zăm de kică dăul e hpălu kitapciu ta, intikalavai. De وخت کم بود فو اساس هم دوم را وخت کفایت کوي او بخی درس کفایت کوي نور خبره یا ارتلون کی نور کوم موضوعات چي دي که ژوند ملګرتیا وکړه غا به ان شاء الله سبو یو ای تو سی روح صحت رو ژوند دی مهیله سلامات سیمن